السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. يا محترم شتنا كره ده چه ده رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وقبر تشاور قرزول ده تسنگ ده محترم ام لالك الرحمة تالي واي واي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك قبر تدشان ورگرزي بعضي خلق محل تولي دل رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وقبر تبي شاور قرزولي و سنگ بورتا چولي دا طول عذاب دي چو تمرا عذاب پا انسان كي رازي دا غمرا بمحبات ترازي چو تمرا محبات ترازي دا غمرا با ايمان كاملي جي چو تمرا ايمان كاملي جي دا غمرا بقرب جندیکت الله ترازي نو دا عذاب دي كي سړی نو كي غاړي نه پبنديږي او كي وکړل درجه پورته کیږي خوند او ذوق د عبادت بي په خوله کې پیدا سي. ارشاد الساري صفحه 568 دي ته پر وضاحت ورکړی دي. الله جل جلاله دي ادب را نصیب کړي، الله دي ادب را نصیب کړي. اویس قرنی رحمت الله علیه مبارک ادب کاوه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم عمر رضی الله عنه مبارک توای د اویس قرنی په حق ورتوای چې څوک راځي تاسو د ځان لپاره هم مغفرت سن وغواړي او د امت لپاره هم. عمر رضی الله عنه مبارک چې به هر وخت حج ته ولاړې خلک به راجمع کړل. عمر رضی الله عنه مبارک به د یمن د خلکو پوښتنه کوله، بیا له هغه خلکو څخه پوښتنه وکړه چې په تاسو کې اویس نامی څوک شته؟ هغو وویل هو دغه دی. کومې علامې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته ښوولې وې هغه په هغه کې نه ولې. ولیا اویس القرنی هغول هم موږ سره یو مزدور کار سته له اوښانو سره دي، زموږ اوښان فیایي. عمر رضی الله عنه مبارک ولې هغه هم په کار دي. نو عمر رضی الله عنه مبارک پوښتنه ځینې وکړه چې هغه چیرې دی؟ دی ورته وویل چې هغه په عرفات په شاوخوا کې زموږ د اوښانو شپانه دي، هلته دی ورسې پیدا به کړي. عمر رضی الله عنه مبارک چې ورغلې بیا به ان شاء الله الرحمن د اویس قرنی رحمة الله علیه مبارک په فضایلو کې دا بیان مفصل درته راسي. خو عمر رضی الله عنه مبارک ځان ورو ښوو چې زه عمر بن خطاب یم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک صحابي یم. نو د دې ډېر مجلس سره وسو، بیا اویس قرنی رحمة الله علیه مبارک ده تم دعا وکوله، د امت په حق کې هم دعا وکوله. عمر رضی الله عنه مبارک ورته الوصیات راته وکړه. ګوره عمر رضی الله عنه صحابي دي، هغه تابعي دي. اویس قرنی رحمة الله علیه مبارک ورته وویل الله جل جلاله پیژنې؟ عمر رضی الله عنه مبارک ورته وویل پیژنم پیژنم. اویس قرنی رحمة الله علیه مبارک ورته وویل د الله څخه سوا بل هیڅوک ما پیژنه، یو الله و پیژنه، د یو الله محبت او مینه وکړه. اویس قرنی رحمة الله علیه مبارک ورته وویل الله دې پیژنې؟ عمر رضی الله عنه مبارک ورته وویل الله مې خود پیژنې، الله مې پر هر څه علم لري، د الله سوا بل چا ځان ما پیژنه، اندي ځان شهرت ته مه ورکوه. اویس قرنی رحمة الله علیه مبارک چې دغه مقام پیدا کوي په ادب باندې پیدا کوي، الله دې موږ ته ادب را نصیب کړي. نو ارشاد الساري صفحه 568 دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک قبر ته مه څنګه اچوئ، مه شا ورته ګرځوئ. دا که څوک په باب سلام باندې داخل سي او دلته د لمانځه ټیم ور باندې راسي، نو بیا که په لمانځه کې شاوه قبر ته راسي څه پروا نه لري، خو لیکن دغسې په ناسته کې دي شاوه به دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک قبر ته نه ورګرځي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.